अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अवल खो आजी सेब ता द बचंगी द क्वेश्चन ढेर मुबारकी बया तासुम ढेर इंतजार को मुंगमो को जो यो कस पतलो पसरो तुम से में बुले रखते अड़ेर ग्रान कारी आजी सेब ता वो टपड़ आ रही चिस्तारे दस्तर को इशारा भी कद चढ़ो पसुकुलार वीरा बशमा दो शेर चिस्तम अरमान जदे अरमान नयमा तब मा ग्रान जपता ग्रान नयमा एक बमियो सहत तजड़न उजे पयो मजहब मुसलमान नयमा कबमियो सहत तजड़न उजे पयो मजहब मुसलमान नयमो फेसबुकी दवर दे तालीम ये जय तवरसो परुन चामड़ी तली कलिउचे मजे दे वकड़े फेसबुकी दवर दे तालीम ये जय तवरसो परुन चामड़ी तली कलिउचे मजे दे वकड़े हागद रोड पे एक्सीडेंट के वफात शवे कारी दलते ओबल जालिम लिकलिउचे नखरे दे वकड़े जमुंग पे वतन के दा से हाल दे कली वाला साबंद कसा वाला और पिंज सवरा वाला जमुंग पे वतन के दा से हाल दे कली वाला साबंद कसा वाला और पिंज सवरा वाला अजी से खासूसी द मुसाफरे यो सो शेर डाले छि दबल वतन द इंतजार दे खुदा वसाता द मुसाफर द आजार दे खुदा वसाता او کده چا مور مړوي الله دی جنتونه ورکي یې مور زما د زړه د پاره د خدای وساته بچیا نوم د وېزه ما خپل سبق پوره کا بچیا دلته کې لکاره د خدای وساته او دغه اته پاڼه کاغذ خود ځواني دشمن دی مړه دغه شین خاماره د خدای وساته دغه اته پاڼه کاغذ خود ځواني دشمن دی مړه دغه شین خاماره د خدای وساته کلونه پرېده و کلونه خو ځواني غر کوي هلته له یو اختر د ساره د خدای وساته کلونه پرېده وه کلونه خو ځواني غر کوي هلته له یو اختر د ساره د خدای وساته ضمیره زړه مې د یو زړه سره یو وخت شریکو نور د شریکې د روزګاره دی خدای وساته چې ابتدا یې په مولیانو باندې وکړه په هوټل کې شرابونه خرڅوه خضرنه ګناه ده او ښې پیسې پکې دي د تورسرو وجودونه خرڅوه خضرنه ګناه ده ښې پیسې پکې دي د تورسرو وجودونه خرڅوه ای شاعره که بیمار شوی او غریب وي بیماری له د شعرونه خرڅوه ای شاعره که بیمار شوی او غریب وي بیماری له د شعرونه خرڅوه پښتونخوا د نور روزګار پکې خراب دی پښتونخوا د کپنونه خرڅوه پښتونخوا د نور روزګار پکې خراب دی پښتونخوا د کپنونه خرڅوه چې تاونه به مې ټول د خپل جانان درنه وباسم خدای شته دی چې زور د هر ارمان درنه وباسم او دا ماته چې د سرو شونډو د پاسه رقیب شوی دی که چېرته په لاس راغلی نو پیزوان درنه وباسم یې زړه یې لیونی شي څه په ګډو وړو سره یو یار له دې ورکومه دا پیریان درنه وباسم او رقیبه په جانان باندې مې دومره پروا نشته رقیبه خو که ګیر مې کړی نوکان درنه وباسم رقیبه په جانان باندې مې دومره پروا نشته رقیبه خو که ګیر مې کړی نوکان درنه وباسم چې یادونه به مې خیال له راوستل چې کله مړه د مور د خپو تلي مې ښکلول چې کله مړه یادونه به مې خیال له راوستل چې کله مړه د مور د خپو تلي مې ښکلول چې کله مړه او غربت دومره سیوا و چې کپن له پیسې نه وې دا هر څه مې په زړه باندې لیکل چې کله مړه تربوره خوا دې یخه شوه تربوره په قلار شوې تربوره ما ژړل او تا خندل چې کله مړه والله په زندګۍ کې مې په هیڅ شي پروا نه وه والله خپل ارمانونه مې وجل چې کله مړه وه یو زوم یو مې کور و یو مې مور و یو مې خور وه زما نه زما خور سیوا جړل چې کله مړه وه ضمیره چې مور مړه شوه کیفیت مې داسې جوړ شو داغونه به مې لاس له ورکول چې کله مړه وه د مور د خپو تلي مې ښکلول چې کله مړه وه یادونه به مې خیال له راوستل چې کله مړه وه او چې ژوند که بې له تا نه وې نو مړ به وې مرګ که د خفګانه وې نو مړ به وې ژوند کې خو مې یو الله ته سترګې دي رزق که د خانه وې نو مړ به وې زه په مینه کلکه عقیده ساتم زه که بې ایمانه وې نو مړ به وې دا شهید دی مخامخ یې ویشتی دی ویشتی که یې د شانه وې نو مړ به وې او دا خدای دوه دریو میاشتو رنځور کړم عشق که د پخوانه وې نو مړ به وې زه ضمیر د مور په دعا رنګ یمه بیل که د بابا نه وې نو مړ به وې چې زه چې د کور نه راوځم زوی مې سلګۍ ونیسي مسافرۍ لزم خفګان نه نمرۍ ونیسي او مسافري سخته نه ده خو بس دومره ده چې هلته به څوک ماته د مور د لاس ډوډۍ ونیسي توبه توبه
اور پسړی باندې بلیږي هلته چې کپیلان درنه تنخوا د مزدورۍ ونیسي د حاجي کارونه خراب شوي دي درځمه بس دی د لاکو کار خلک په 10,000 روپۍ ونیسي د حاجي کارونه خراب شوي دي درځمه بس دی د لاکو کار خلک په 10,000 روپۍ ونیسي او مسافرۍ له چې د کلي نه راتلم کپیله د شپې په 3 بجې د کور نه راوتم کپیله ماشوم بچی مې په اودو باندې ښکل کړی والله توبه توبه مې د هغې شپې غم کپیله او مور مې په دواړه مخه ښکل کړم ویل الله دې مل شه لکه ماشوم ورته په خپو کې جړېدم کپیله د کور مېرمنې ته مې وکتل له ځان له غمو د لیوني په شان کوڅې له تلم راتلم کپیله د خان بچی ته له دې سختې نه څه خبرې چې په ایرپورټ کې پی